سلام علیکم. وعلیکم السلام وروره. جوړه ښه په خیر سیاج شې. پیاز څو دي؟ پیاز ستا خپل دکان دی، نن مې مېلمه سه د خیر سره، هیڅ مشکل نشته. خیر خیر دی. خیر سیاج صاحب، خیر سی. بیا هم په 100 روپۍ دي. دا مې ښه دړې جوړې کړې دي، داسې خوندور پیاز دي چې څه درته وایم. بس دغه صحیح ده، داسې هغه صحیح دی، خو هغه صحیح دی، هغه صحیح دی. 100 روپۍ درکوم. پیسې خو هیڅ مشکل نه لري، جوړ مېلمه سه خپل دکان دی. خیر که پیسې مېسې په کار دي، پیسې به درکوم وروره، هیڅ خبره نشته. خیر او خیرات دی. ولې داسې فکر خراب یې؟ دا اوس بیا هم یو پوښتنه خو کده 100 روپۍ دي؟ هیڅ مشکل نه لري، خیر دی. خیر وا نه کوي. خدای دې حاجي صاحب په دکان برکت کړي. ډېره ډېره مننه. خیر اوسې دومره ښه سړیتوب کوي ته. دا څه ناځوانه سړی دی؟ یو څوک درته وایي چې وای وای کور مې در تار جار بل نو واشکی نه غواړي. دا څه ناځو وروره؟ وروره وروره وبخښه. څنګه یې سړی؟ هغه پیسې دې ایرې سولې، پیسې دې نه کړې را. نو تا خو ویل چې بس ستا د سر زاري دا پیاز او اوس راپسې مډوې دکان دې مې لا پرې. ما خو دا هغسې درته وویل وروره که جانه، دا اوس ګرسره کې یو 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 اصطلا ګرځېدلی ده، تکیه کلام ګرځېدلی دي. ګوره کنه، غریب سړی قربان دې سمه، اول داسې سړي سره مه کوه چې مثال ستا د سره دې زاري او مفتې بیسه او مفتې بیسه، او بیا چې کوې نو بس پیسې اخلي. دومره غټې پیسې هم اخله، بازار کې 130 او 140 روپۍ دي، ته اوس 200 روپۍ وایې. ګوره حساب ښه شی ده، زه درځه دکان کې به پیسې درکوم. زه بخښه کوه. نه خو داسې مه کوه کنه، دا خو بس ماما پیسې به راکوې. ماما راځه دکان ته، راسه ګوره.